د ښاغلي واحد فقیري د ورځني سیاسي نوټونو 418مه برخه. د نیویارک ټایمز مشهور خبریال مجیب مشال د مې پر 26مه د طالبانو د عروج په اړه یو اوږد تحلیلي راپورټ لیکلی دی. د دې مهم راپورټ لنډ ټکي دا دي: طالبان د خپل اصلي مقصد د حاصلولو په درشل کې ولاړ دي. دا هدف له افغانستان د امریکایي عسکرو اخراجول دي. طالبانو دا کار د خپل مقاومت او تشدد په مټ وکړ. که څه هم طالبانو په دې تیرو 12 لسیزو کې زیات تلفات وګالل، خو د هغوی صفوف خالي سوي نه دي. د وژل شویو طالبانو ځای سمدستي د هغوی کشران ورونه ډکوي. نیویارک ټایمز لیکي په کلونو کلونو موږ طالبان له لرې څارل، ځکه موږ د امریکا له بمباریو څخه ډارېدلو. تیر کال امریکا په افغانستان کې 9400 بمونه اورولي ول. نو له حزن موږ نه غوښتل چې په بد وخت کې په بد ځای کې راګیر سو. خو د دې کال د مارچ په میاشت کې موږ د طالبانو له یوې قطعې سره په مشرقي کې څه وخت تیر کړ، څو د هغوی د جلب و جذب مالی سرچینو د ښځو او معارف په برخه کې د هغوی په نظریاتو ځان آګاه کړو. البته موږ دا کار هله وکړ چې د قطر د موافقې څخه راوروسته امریکایي بمبارۍ کمې سوې. نیویارک ټایمز لیکي طالبان اوس د یو ستر تاریخي ازمایښت سره مخامخ سوي دي. هغوی خپل اصلي مطالبې ته ډیر نږدې سوي دي، او هغه دا چې امریکایي نظامیانو له افغانستانه کډه په شا کړې ده. د طالبانو د رهبرۍ یو مشهور غړی امیر خان متقي وایي: موږ غواړو چې د قطر موافقه مکمله عملي سي. موږ د بندیانو ازادېدل غواړو او موږ په حکومتي نظام کې بنیادي بدلون غواړو. متقي زیاتوي: هیڅ منطق دا نه مني چې وروسته له دې ټولو سرښندنو سره هر څه د پخوا په شان پاتې سي. د کابل اوسنی حکومت د خارجیانو په پیسو، وسلو او چندو باندې چلیږي. نیویارک ټایمز لیکي کله چې په 1998 کې د شوروي اشغالګر عسکر ووتل، مجاهدینو د کابل رژیم راړنګ کړ، خو سمدستي داخلي جنگ شروع سو. وروسته طالبانو کابل ونیو او د مجاهدینو ډلې یې پسې واخیستلې. یو ځوان طالب جنګیالی وایي: له امریکا مخکې زموږ جنگ د شر او فساد پر ضد پیل سو، خو د شر او فساد استازو امریکا ته خواست وکړ چې دلته راسي، ځکه هغوی زموږ سره په خپله جنگ نسوای کولای. اخبار لیکي که څه هم هر کال زیات طالبان وژل کیږي، خو د غرب او افغان حکومت سره د کرکې په خاطر د طالبانو جلب او جذب مدام جاري وي. طالب چارواکي وایي هغوی خپلو جنګیالیو ته معاش نه ورکوي، خو هغوی ته څه جیب خرچه ورکوي، د جنگ غنیمت باندې ویشي او د موټر ګاډ د تیلو مصارف یې ورکوي. نیویارک ټایمز لیکي طالبان د 500 یا 600 زرو په شاوخوا کې جنګیالي لري. په دې 2 لسیزو کې د هغوی چاپ مشرتوب زیاتره په پاکستان کې دیروي. نیویارک ټایمز لیکي د امریکا او طالبانو خبرې په 2013 کې په قطر کې شروع سوي. هر سهار چې به ملا عبدالغني برادر د ملاقات ځای ته ورسید، یو درزن محافظینو به یې موټر ته ور ودانګل او د موټر دروازه به یې ورته خلاصه کړه. اخبار لیکي د امریکایي چارواکو تر ټولو ستره اندېښنه دا وه چې آیا د قطر مشران پر طالب قومندانانو باندې نفوذ او کنټرول لري او کنه. بله اندېښنه دا وه چې کله امریکا ووځي، آیا طالبان به د داعش او القاعدې پر ضد جدي ګامونه واخلي او کنه. د قطر په خبرو کې یو ځل جنرال میلر طالبانو ته وویل: موږ کولای سو چې د یو بل وژلو ته ادامه ورکړو، خو په عوض کې موږ دا هم کولای سو چې په ګډه داعش ووژنو. نیویارک ټایمز لیکي کله چې طالبانو د داعش پر ضد عملي ګامونه واخیستل، د جمهور رئیس ټرمپ په فکر کې بنیادي بدلون راغلی. دغه راز کله چې تر موافقې راوروسته د 7 ورځو د اوربند جریان کې د تشدد کچه 80% راکمه سوه، د امریکایانو نظر یې وربدل کړ.